نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الله پاکو 25 نمبر من دے 20 نمبر يا معز جل جلاله يا معز جل جلاله معنی سره عزت ورکون کیا عزت ورکون علماء کرام دینم ډېرې فائدې ذکر کړي یو فائدہ پکې دا راوي کوم سره د الله پاک دانو یا معز جل جلاله ګل پورت یا جمیل پشپا ګل شپا یا جمیش څنګه د پیر ورځ د ګل شپا یا د شپا جمیل پشپا دما خام منځنا مو رستو او دما حسن مخکې یا ها جمیش پي یا د ګل شپا ٹھیک ده دما خام منځنا پس او دما خام منه دې ټیم کې تلويح د الله پاک دانو یا معز جل جلاله وي الله تعالی دغه انسان لا تور کې یو هیبت ورکړي مخلوق په ستنه کې بل دغه به الله روب واچي او الله مخلوق ورته لکه بیری لکه روب الله تعالی د بدن کې پیدا خبره بیګم شو ها په چهره کې بدن کې بس پیدا شي روب او یره خلک به خطر کوي دا نه چې بدمعاش وي ها بدمعاش ونی نو ټو پکماري خلاص قدرتي په دغه بدن کې یو روب خلک به غبراني خبره نه شو جمی پشپا یا ګل پشپا دې نمبر پیدا پکې دارا کوم انسانو دما حسن من نفس د ګل یا جمی پشپا ګل شپا یا جمی شپا دما حسن من نفس خبر بدله شو ټیم بدل دما حسن من نفس یو سر تلويح ذلولي 140 یا معز جل جلاله دغه فائدہ پکې ده چې ان شاء الله تعالی الله به دې بدن کې روب پیدا کی ادم مخلوق دې عزت تو مخلوق دې عزت اول فائدہ پکې دار وي چې الله تعالی الله نه سیوا بل څه نه وړي دي صرف الله نه وي دا یو طاقت بل الله د بدن کې پیدا شي ها دا وظیفه مشه لپاره ٹھیک شو کنه صرف الله نه ویری چې مخلوق دې له بچو تو پیدا شي دعا درې نمبر فائدہ پکې دارا چې څوک یو سر تلويح ورځ پورې تلويح ذللي روزانه رد کی تلويح ذللي یا معز جل جلاله تلويح ذللي او تر څوک څنګه پوری تر تلويح ورځ پورې تلويح ذللي تر تلويح ورځ پورې لولي نو دنیا او آخرت کې الله تعالی بل نه بناتا عزت نصیب کی دنیا کې هم او آخرت تعالی نه خبره ده دنیا او آخرت کې الله تعالی ول تور کی عزتونه او بدلی والله هو رسول شروع کوم نه کوي د رسول شروع بعد ګل یا جمیل شپې نه کوي ها یا د ګل شپې نه شروع کوي د جمیل او تر تلويح سره پر مسلسل به کوي د تلويح شپې وي به تلويح ورځ وي ها شروع کوم نه کوي د ګل شپې نه یا د ګل ورځ یا د جمیل شپې یا د جمیل ورځ نه شروع کوي دې وجه الله پاک دانو ډېر لوی فائدہ پکې راشپاره د ستل واړي یا معز جل جلاله یا معز جل جلاله